Figura o să da efort size page ho gaya na na efort size page ne anu bracket na de bracket pakar de jata sudan ta inch hi bracket kha ma kha is wadu ki na wadu ke bracket todo hi gaya na ha bata to pura jodo hi jo inch hai ye da ta graph ko ma jo inch hai daun ta 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دا پیج د ای 4 دی او لائنونه پدې کې 10 راځي بریکټ یې پدې کې 10 راځي بهشکه چې تاسو تصویر به نارمل کوم تصویر جوړوي په ای 4 سایز کې جوړوي بیا دا لائن ته دا لائن دی صحیح په چې ځان ته نور ایکسپلین کړه په لغه په توګه پیج باندې ځان ته ګراو کړئ دا نشانه ما ځان ته راوباسل اسې مې راوباسل دا پکې نه راوباسل صحیح شوه دا اوس چې ځان ته نور اکسپلین کړي که نه هغې کې به تا ته ما بیا ووایي ته په دې کې لومبی دا لاینونه دا لکه کاټي که نه دا لاینونه به ته نري کړي ځان ته نري شو که نه او چې ځان ته وایي چې یار زه ځان ته نور اکسپلین کوم دا شی لیک ودا دا گراف پکې مو واشه دا گراف ته واچو پکې صحیح شو په دې کې هم دا شانتي دې په دې حساب سره په دې حساب سره وځي دلته دا کونی به وځي کی دا گراف واچې دې معمولی تا نه پکې اخوا دې خو نه شي دا ګراف کې مو واچې په هر حال کې چې اوس سکیچ تیارې کنه سکیچ تیارې ته به دې کې ګوري دې ګراف کې به ګوري چې دې ګوټ ته مشغول شي کنه ګوټ کې دا حساب دا یو خالی پر خالی را صحیح شو دریمه په تیم خالی را دریمه دریمه کې ګوره نه کې دې ځای معمولی ان دې لاینو د دې لائنو دې لائن ته او دې لائن ته وګورئ چې د دې دا ګټ په کم حساب سره تللی دی کې د دې ځای په نیمګړي حساب سره دې ګروپ دې تللی دی د دې ځای ته سنټر ته راغلی دی داسې راغلی دی صحیح شپه دې به داسې لائن داسې لائن ځان ته وګورئ بیا دې ځای کې به دې دې ته وګورئ دې ته چې دا لائن دې لائن سره کوم ځای کې ټچ شوی دی دې لائن دې ځای کې داسې راغلی دی صحیح شپه بل چې د ندی ته اوس داسې نه شي دې ځای نه پرېږدي او دې ځای کې شروع شي چې کوم ځای نه شروع کړو په هغه حساب به ته داسې را روان شي تا نه به په ګراف کې غلطېږي نه اوس لکه د دې لاین ته وګوره دې ځای ته ورسېد که نه او ایک دو تین تین پاتې دي ایک دو تین تین پاتې دي لاین ته تر دې پورې دې کې راوباسلی دی د دې لاینو او د دې لاینو دا ته کوم ځای کې دې ځای ته به هم وګورې دې ځای ته به هم وګورې چې د دې دا کونه کوم ځای ته راغلې ده ان دې پنی مې د دې لائن پنی په دې نی مراغلې ده صحیح شو ٹھیک شو دا سره ده بیا ودی ځای ته وګوره د دې ځای نه په کته باندې دې کونه کې چې سورا دا لائن کم ځای ته راغلې ده نو یې په دې ځای ته کونه سره دې راغلې ده کاندې دې دې ځای ته راغلې ده په دې ځای ته راغلې صحیح شو بیا چې کوایا دې ځای کې لکه کنفیوز کیږي بیا خیر دې ځای نه خپل ځای نه بیا وړه دې ځای ته راشه چې توای زه پوره ګوره ولم د دې لاین نه تا تر دې پورې راوستې ده آلرېډي صحیح شپه ته دا لاندې راولې دې دا یو کورې پاتې دی که نه دې ته به راشي د دې ځای هاف دی دا هاف دا لاین کې دې ځای هاف دی دې به دا لاین به ته داسې راولې دې ځای ته راوستې صحیح شپه بیا به دې ځای نه دا کونه کې تر دې پورې سوره دا بهر راوتې دی د دې نه سوره بهر راوتې دی هغه حساب به واخلي داسې دی اوس دا لائن نیمګړی دی نیمګړی دی که نه دی دی بل مکمل دې ځای ته نه راغلی دې دې ځای ته راغلی دی د دې ځای نه به دا واخلي داسې دې به داسې راولي صحیح شوه بیا که دې ځای ته راځي چې پوره کړه په بس دې به معمولي غوندې راوتې دی دې دې ځای کې وګوره دې ځای کې معمولي راوتې دی او کمی بور راغلی دی د دې نیمګړی بور راغلی دی نن دې بدل تاسې واخلئ.
بیا په تدې دې پدې کرا پدې او کې با کونه کې وګور چې یاره دې دې سور دن تلې سور بار راوتې دې خیالي کړې دا لای نه دې دې ځای کې دا کوم بل ګرا کولې دې ځای نه دې ځای نه دا او دې ځای کې دا سلیپ اون دراوتې دې روپې حساب او بیا دا سره راغلې صحیح شو بیا دا سی دا ورسر ورسر دا سی د دې ټول حساب سره ته به دې ځای ته وګورې دې لای نه دې لای نه وته وګورې چې دا کم ځای کې نه دې هاف لکه لږ غوندې کم دې ځای ته دا راغلی دا لاین صحیح شو ته به دې ځای نه دا لاین ونیسې دا لاین ونیسې دې ځای کې دې اوس معمولي تا ته ما ویلي وو که نه چې ځان ته نور اکسپلین کړې که نه دا به راولې اوس مثال کې زه داسې د دې په مطابق سره دا خبره کوم دا به زه خیر د کټ کړم اندې سره ګوره وته چې دې ځای کې دا سوره راغلی ته وګوره وته هغه حساب به ته نه ته داسې واخلې یا به دې له داسې راشي صحیح دي بیا به دې ځای نه دا لږ غوندې راوته دی معمولي معمولي راوته دی بیا به د دې لاین ته او د دې لاین به تاسو میچینګ کې میچینګ به څنګه کې ما چې ته کوم راکړو که نه معمولي غوندې به داسې ټرن ورکړي دې داسې به راولې صحیح شوه بیا د دې ځای نه معمولي کونه وتې ده معمولي غوندې دا کونه راوتې ده صحیح شوه بیا به د دې ځای نه دا دې کې نه دی دا لاین دا لاین او دا لاین دې دې ته به کونه دا معمولي دې دا کونه خیال لري وته بار شوی بار شوی دی معمولي دې به داسې راولې دیکو بیا د دې ځای نه چې تاسو وګورئ دا وګ دې پوره دې ته نه راغلی ښه دې دې ځای کې پاتې شوی دی وګوره خیال دې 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 ځای کې پاتې شوی دی زه چې دا کراس یادوم کنه په دې وجه ته وایم چې دا اکسپلین چې دې کې تاله دا خبره یو شیم نه پاتې کیږي دې دې په تاسې دې دې کونی ته دې کونی ته بیا وګوره په دې په دې په دې نه وکی سرکل کې وګورې دې سرکل دا نیمګړې هاف ته وګورې نیمګړې معمولي غونډې دي هغه وګو معمولي غونډې راوته دي دا کار یاده ماشا الله دا څه وګورې دي اوس بدی دي دا ته دې پوری پورا کی طرح واولې دي سیل خیال لري دې پورا کی طرح واولې دا معمولي معمولي ولې غونډه تران ورکی دا دې لاین او دا دې لاین ته خیال کې دا کم راته راغلي دا دې ځای کې راغلي صحیح دیکھو لینا پس پہ آستا دی جائے کہ وہ بال پن تو نہیں استعمال ہے دی جائے کہ وہ چیزاں تو صرف نشان کے چیار دی جائے کہ دادا قادر دے دادا تصویر ہو رہے آگر دے دی جائے کہ داسی وہ تصویر تم ہو رہے ہاں یہ خیال دیو کو دی جائے کہ وہ بال پن نہیں استعمال دادا نفر پینسل بنی استعمال صرف شیٹ دو پورا ہے چیار ماں دی جائے کہ نشان پری پورا دی ځای نه بیا دا واخلي د دې لاین او د دې لاین دا به میچینګ وګوري دا د دې لاین کم ځای کې دی د دې معمولي دی ځای کې هاف ډېر نه دی کم دی ځای کې دا لاین او دا لاین به ځای کې چې موږ کم سکیچ چې موږ ځان ته داسې برابر کړو که نه بیا به تر دې پورې اوس په دې دې کون نه کې یو دوه درې دي که نه په دې کې د دې ځای نه شروع شوی دی د دا لاین کراس کړی دی او دا لاین کراس کړی دی بیا دا پرېښودی دی ډېر اړیک دا هاف ته راغلی دی خیال نه کړی وګورو ته صحیح شوه د دې ځای نه دا کالر معمولي کته شوی دی او دې تلې دې دا هاف ته راغلی دی صحیح شو بیا په دې کې چې دننه کار کوي که نه په باریک حساب سره به کار کوي ته به دې ځای ته ګورې د دې دا کونه تا دې ځای کې پرېښودې ده دا به معمولي والې کونې ته به ګورې دا کوم حساب سره تللی دی دې لاین ته به وګورې دې لاین ته دې ځای کې دا لاین دی که نه دا لاین دې لاین ته به وګورې چې یاره دې ما دا سوره ځای نیسي دې به داسې حساب سره بولې دې ځای کې بیا دې ختم شوی دی دې ځای کې دې ختم شوی دی ٹھیک شو بیا دې نه پس بیا دا دې کوم کراس فیلم دا پروفیشنل کراس میتافور دی که نه دا
دیکھ صرف دا وجہ دا چھے لگا دا بریکٹ ہی نہیں لیکن کہتا نا یو زارا وقتم نہ پاتی کی پدی کو کنفیوز کی ہے پدی کو بندے کمپنیاں کنفیوز کی ہے انا بیا دی دا انا دا دی دا نگا چھے دیکھنا یہ دا دا بس دا بیا واچوں اچھو لے شیئے دا بیتا پریوانی دا لازیبی شیئے دام دے اندھی کونے کی بہت بولے دی دا کی بہت بولے دی دا کی دا معمولی معمولی دا معمولی دا کی دا ہے پری خونے شوئے دا ہے دی کو دا بیتا دا اس حساب سے ربا دی دا کی دا دی دا کونے تر آگلے دے دا بیا دا تستر کی حساب سے را پاسیلی تا بگوری مکمل ہر یو پاسیلی تا بگوری دا لاندی لگا معمولی راگلے دا دی رانا راگلے ہے دی کو دا ترکی دی سنٹر تا بم گوچیا دا سنٹر اکرا دی دا اکرا گل اندر دا گولے دی دا اکرا گل دا دا سی سارا دا دی پی خود دا بل معمولی سنٹر شیٹ کے دا ریز شوا ریز کمی پوری را گل یا دی کی بہو گوری دی بختو سر ٹچ شوی نا ٹچ شوی صحیح شوا دی با دی سایٹ دی دا نا بہو گوری دی دا تا بہو گوری دا دی حساب سرا دارکنس دی دا کی دا دی پوری خود دا بزان تا دارکی نا دا کی بسان زان صرف نہ کھکی دی بیا بدی دا کی دی کو نو کونی تا گوری دا ریزہ تے کمی پورے تلے دردی پورے راغلی دا دردی پورے راغلی دا سورہ پاسے لے برے نہ سورہ پاسے لے اللہ نے نہ سورہ پاسے لے دا او پتی کی دا سو باسے صحیح دیکھو بیا موٹائی ولو گوری موٹائی سورا دا گھٹا دا وڑا دا دا او بدا تے حساب سرا جوڑ دی کو یا بستر کی تم گوری دا کی ستر کی تا دے دائی کہ وہ اس طرح کے سورہ پاتے ہیں صحیح شوا یہ کتا سور رہا گلے برہ سور پاتے شوئے دا داوی کی دا گولی پا کم سرکل رہا گلے دا پا گول رہا گلے دا دے سرہ بتا سی صحیح شوا بیا با دی دا شیڈ لابنا ہوا کی دا خلتا پیدا سی لگا کم بیا دی دا پوزی حساب سر ہو گئی پوری حساب سے ربتی تا پوری چہرہ دیدا کی تدی پاسے لا سورا دیدا پاسے لا لگا دیدا کی دیدا کونا دا پوری دا سوری ہونتی نہیں دا کم پورا لگے دے معمولی لگے دے دیدی کونے نے سورا اچھا چھوے دے دے معمولی اچھا چھوے دا دا سی سر پر لگے دے دا بلا کونا شوا پاسے لی تبو پوری دی پاسے لا سورا دا او دا دیدا نہ دتی پوری پاسے لا سورا دا او اے تبو پوری دا وہ پاسے دا معمولی جانتا معمولی ہوتے ہیں جانتے میں شیف بیا با دے پوزی لازمی تو دے سوئے دا دا ہوا تا ہم راہو نکی دیشوا دی تا بھومو گوری دا تا ہی گوری راہو لیا دیشوا بیا با آئین اپل تا شیف شیف وغیرہ چیزا سی معمولی جانتے میں شیف کے نا برابر بے کے دا دا اینو تا ہم نپاتی گی دا سور پاسی لکی گی بیا دینا پس تا تا ما دا کلاس خاخ کلو کنا دا کلاس دی کلاس تا گورا نا معمولی ہوں تی دین دین راو تیا صحیح شوا دا تلی دا دی دا نا معمولی تلی دا یہ دام دی دا راو تیا دا معمولی دا دا کی معمولی جائے پاتی شوی دا دا گورا دا دا دی دا نا دا معمولی شان دی دا دا یہ دا داری برابر کو صحیح شوا یا بدینا پس شیڈ والے سے شیڈ نا دا لائن نو بدان تا بالکل نہ ختمی خواہ اخیر اب پورے بدینا دا لائن نو نہ ختمی کل تا شیڈ ورکی شیڈ سر برو دا خلا ختمی گا یا بدینا پکچر تا گورے صحیح شوا پکچر تا گوری کا نا پکچر مطابق بتا شیڈ ورکے کم ورکے سیوا ورکے دا لائن با دی شیڈ پی صاحب سر ادی تا با گورے گور سر بتا گورے کم دا کی شیڈ دیر دے کم دا کی کم دے آئی تا با گورے بیا با دی لائن پس دام معمولی شیڈ کی دیکھ جی تصویر جی سنگر آوازی آگا شاندی بڑھا رہا ہے آگا شاندی بڑھا رہا ہے پھر آپ کو دو مزید آوز خاکون کو خاکون کو مخلق آئی سر زیادہ سے سپائی سر رہا دوں تاوز اس طرح صرف دپو آئی دفعہ دا شکل
شیټ دې ځان ته برابر کړو. دیکھ بیا لگتا گوری دس طرح پوری نوائی نس گیا بخ پر راضی خان نوائی نس نے ہاں نہ بخ پر راضی ہے نہ بیٹھا ہے نہ سکار نہیں تم نے ڈار ٹھیک ہے آغا ول ڈار تھا ہو جی ټول ګیم مسا دی ګراف سره